انسان خو چیټ جی پی ټي او دغه ارټیفیشل انټیلیجنس جوړ کړی دی، خو راځئ چې وګورو چې د انسان دماغ د دې سره خو نه کمزوري کیږي. جی بسم الله الرحمن الرحیم. سن ابراهیم چینل کې تاسو ته هرکلی وایو. تاسو چې په بورډ باندې کم تصویر وینئ دې ته نوم ورکئ. زه تاسو ته چې کم تصویر راوړم نو په هغې باندې ډېر محنت کوم، ډېر په سرچینګ باندې زه تاسو ته د موقع مناسبت سره تصویر راوړم. دا د انسان مازغه دی غیر چاپیره ترنه روبوټ دی. دا دوه د ذهانت خزانې دي، قدرتی ذهانت او مصنوعي ذهانت. انسان یو سیز ایجاد کړی دی، ډیر په مخ لاړ دی، ترقی کړي ده، ډیر خوشحال دی، ډیر سهولیات ورته میلاو دي، ژوند یې ډیر اسان شوی دی، خو پټ ورسره اور هم لګېدلی دی. په انسان کې دننه اور لګېدلی دی او دا انسان رو ختموي. تاسو ټول چیټ جی پی ټي، جیمینای، ګروک، ګوګل، دا ټول سامان موږ استعمالو که نه؟ په څه کې چیټ جی پی ټي نه استعمالیږي؟ په ټولو یونیورسټیانو کالجونو کې موږ چیټ جی پی ټي دغه ارټیفیشل انټیلیجنس استعمالو د خپل کار دپاره. که څوک تیسیز لیکي نو ارټیفیشل انټیلیجنس، که څوک رپورټ لیکي ارټیفیشل انټیلیجنس، که څوک پیپر لیکي ارټیفیشل انټیلیجنس، که څوک ایگزام ته تیاری کوي ارټیفیشل انټیلیجنس، که څوک لیکچرې ورکوي آنلاین یا نورې په کلاسونو کې نو ارټیفیشل انټیلیجنس. ټول ماشومان د کالجو د یونیورسټیانو ستر خلک، که څوک واده کول غواړي، که څوک ګاډی اخیستل غواړي، که څوک مشوره کول غواړي، که څوک په څه بل څه مسلې کې راګیر دی، نو خامخا د ارټیفیشل انټیلیجنس مدد اخلي. یعنی ټول زموږ ټول جسم، زموږ ټول مازغه اے آی ډیپینډنټ دي. اوس موږ د خو ژوند اسان کړی دی، موږ ته خو داسې لګي، خو شاته یو ډېره لویه مسله هم ورسره روانه ده. هغه مسله چاته ښکاري نه، په هغه مسلې باندې ډېر لږ خلک سوچ کوي. ځئ چې د دغې مسلې نه لکه راتاو شو. دا یونیورسټي وینئ، دا یونیورسټي دا په دنیا کې په 1 نمبر یونیورسټي ده. دې ته وایي MIT، میساچوسیټس انسټیټیوټ آف ټیکنالوجي. په انجینیرنګ او په ټیکنالوجي کې دا یونیورسټي په دنیا کې په 1 نمبر ده. دا په امریکې کې ده. په دې کې ساینټیسټ راوچت شو، هغوی ووی چې انسان خو چیټ جی پی ټي او دغه ارټیفیشل انټیلیجنس جوړ کړی دی، خو راځئ چې وګورو چې د انسان دماغ د دې سره خو نه کمزوري کیږي. نو څه چلې وکړو چې 450 کسانې راوچت کړو او داسې حال ته یې بوتلو او هغوی ته یې وویل چې راشئ تاسو موږ ته ولیکئ پیاسه کوه، کهاني راته ولیکئ، مضمون ولیکئ. یو مضمون یې ورته ورکړو چې دا به ولیکي. خو دا کسان یې دغسې پرې نه شو، ما ټوپۍ هلته پاتې شو، دا کسان یې دغسې پرې نه شو. دې کسانو ته یې ټوپۍ واچولې، د عامه ټوپۍ نه ده. اوس دې ټوپۍ ته ویلی شي الکترو انسفیلو ګرافي. هسپتالونو کې دا ټوپۍ اچول کیږي، د انسان مازغه په باندې کتل کیږي. دا ټوپۍ هر سټوډنټ ته واچوله چې دا ټوپۍ واچوه. اوس په دغه ټوپۍ کې دننه واړه واړه ډیوایسز لګېدلي دي، چپس پکې لګېدلي دي چې دا به ستا د مازغو کرنټ راکاږي. ګوري به چې ستا مازغه کوم ځای کې کرنټ کوي، کوم ځای کې رابطه کوي. بیا به دغه کرنټ په منیټر باندې داسې سیګنلې ورکوي د ای سی جي غوندې چې کوم ځای ستا کرنټ کوي. سوچ دوران کې د تھینکینګ داسې څه کار کوي، هغه دوران کې ستا کومه پروژه کار کوي. د ټولو 450 کسانو ته دغه ټوپۍ واچولې او دی په حال کې کېناستلو، پیاسه کوه شروع شو. خو څه کسانو ته یې ووایي چې که تاسو نقل کوئ نو کولی شئ، موبایلونه یې ورته ورکړو چې والې نقل کولی شئ. هغه کسان چې هغوی موبایلونه استعمال کړو په دې پیاسه کوه کې، یعنې په دغه مضمون کې، نو د هغوی په ریکارډ کې، او هغه کسان چې هغوی موبایل نو استعمال کړی په خپل عقل باندې دغه مضمون حل کړی دی، دغه کسانو 55% مازغه کرنټ نه دی راوچت کړی. یعنی هغه لرنینګ، میموري، کریټیکل تھینکینګ هغه ځای غلی پاتې شوی دی. څومره پرسنټ؟ 55%. او دې ډیوایس، دې ټوپۍ 32 علاقې راوچتې کړي دي د مازغو نه، دغه ځایونه ریکارډ کړي دي. په دې کې چې کومو کسانو نقل کړی دی نو 55% مازغه د هغوی اوده پاتې شوي دي، جبکې دا کسانو دغه ټولې علاقې ویشي پاتې شوي دي. دا په دې کې ریکارډینګ شوی دی. دا د دغې کسانو تجربه ده. اوس د دې تجربې پسې څه نقل کول څه دي، مطلب ته نه څه اخیستل دي. مطلب دا اخیستل دي چې الله تعالی انسان ته دماغ ورکړي دي
دا یو ډیوایس په مونږ کې پروت دی. د دې ډیوایس څه کار دی؟ سوچ کول. که انسان ته مسله راشي نو اوارول، انسان د فیوچر سوچ کول، شاته چې څه شوي دي په هغې باندې سوچ کول، ټولې مسلې اوارول، ژوند اسانول، دا د دې ډیوایس کار دی. خو اوس موږ راویستلو دا شی AI، نو په دغې باندې موږ لوډ ډیر زیات کم کړی دی او ټول لوډ راغلی دی په دې شي باندې. د دې شي کار ختم شوی دی. چې کله په ساینس کې چې کله د یو څیز کار ختم شي، په هغه باندې لوډ کم شي، هغه چې د څیز دپاره جوړ دی د کوم کار دپاره، هغه کار ته نه زه نه اخلمه، نو په هغې کې کیږي ایټروفي. ایټروفي مطلب شرنک کېدل، دومره اوسې دومره، دې ته ویلی شي ایټروفي، راغونډېدل، کمیدل. نو د AI د وجې، د مصنوعي ذهانت د وجې د انسان قدرتي ذهانت کې څه روان دي؟ کوګنیټیو ایټروفي. کوګنیشن څه ته ویلی شي؟ لرنینګ یعنی زده کړه، تھینکینګ سوچ، میموري یاداشت. دا درې واړه څیزونه ته څه وایي؟ کوګنیشن. او ایټروفي مطلب راغونډېدل، راکمیدل، ختمیدل. موږ کې ډېر خلک د دې شکایت کوي چې یاره زما یاداشت کمزوري دي، څیز راته نه یادېږي. د هغې شاته وجه دا هم کیدلی شي چې موږ د انسان چې دا کوم څیز رایستی دی په دې باندې ډیپینډنټ شوي یو. د ټولو خلکو یاداشت کمزوري شوي دي، اورال د انسان یاداشت کمزوري شوي دي بیکاز اف AI. اوس AI ته یو بل ټکی هم د دې دپاره استعمالیږي، دې ته وایي ډبل ایج سوارډ. ډبل ایجډ سوارډ څه مطلب دی؟ ما سره توره ده، نو د تورې خو یو طرف تیروي که نه، هغه پس طرف چې کوم وي هغه ما ځان طرف ته کړی وي، تیره طرف مې د دشمن طرف ته کړی وي، نو زه حمله وکړم او جنګ وګټم. اوس که چېرې ما دواړه طرفونه تیره کړو، بیا به څه چل کېږي؟ بیا به زه په دشمن چې کله ګزار کوم نو شاته به مې ولیم لګي په دغه بل طرف باندې، ځکه چې ما خو دواړه طرفونه تیره کړي دي. نو دې ته وایي ډبل ایجډ سوارډ. ډبل مطلب دواړه، ایجډ مطلب تیره ځایونه، او سوارډ مطلب توره. د تورې دواړه طرفونه تیره شوي دي. نو آرټیفیشل انټیلیجنس انسان ته ذهانت، ژوند هم اسانوي، سهولیات هم درته راوستي دي، ټیم هم درته بچت کوي، خو په تا باندې هم حمله کیږي، ستا کوګنیشن ورسره خراب شوی دی. مزغو دپاره یو بل ټکی استعمالیږي نیوروپلاسټیسیټي. د دې څه مطلب دی؟ ګوره که دا زموږ مازغه دي که نه، نو په دې کې خو خلیې دي که نه، نیورانز دي که نه، یو نیوران او دا بل نیوران، دا بل نیوران، دا بل نیوران. ګوره دا یو نیوران نه دی، دا د ده سره هم په رابطه کې دی، د ده سره هم په رابطه کې دی، د ده سره هم په رابطه کې دی. دغسې دا نیوران په مخکې 5 کسانو سره په رابطه کې دی، دا د 10 سره په رابطه کې دی، دا د 12 سره رابطه کې دی. اوس چې زه کله سوچ کوم که نه، په ځان باندې لوډ راوړم، ما ته یو سوال مخې ته رالو، نو دا نیورون اکټیو دی، بجلی جوړه ده، دا دغې ته میسیجونه پاس کوي، کرنټ پاس کوي، هغه دغې ته پاس کوي، او دا لرنینګ، دا میموري، دا کریټیکل تھینکینګ روان دی. خو که ما ته تا سوال راکو چې دا سوال څنګه دی، دا مسله څنګه ده، او زه ډایرکټ کېناستم ټکه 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 ChatGPT، جیمینای، ګروک چاته مې ورکړو چې وایي دا مسله راته اواره کړه، نو په ده خو لوډ رانلو که نه، چې په ده لوډ رانلو نو دغلته خو کرنټ نه ځي که نه. چې کله کرنټ نه ځي نو مطلب دا دی چې نیوروپلاسټیسیټي کې کمی راغلی دی. نیوروپلاسټیسیټي مطلب دغه کنیکشنې، دا کنیکشنې کمیږي، او د دغې د کمیدو د وجې د انسان میموري او د انسان سوچ کې کمزوري روانه ده. موږ ټول په AI باندې ډیپینډنټ یو. که زه تاسو ته ووایم چې بهی د وینې څه کار دی، دا ټولو سټوډنټانو ته ما ووایي چې د وینې څه کار دی، what is the function of blood. دا وینه چې زموږ په رګونو کې تاویږي راتاویږي، نو دا خو د رګونو نه بهر نه راوځي، بیا دا څه ته تاویږي راتاویږي؟ په کلار دی چې ته په ګوټ کې څملي که نه، دا ټوله وینه دې راغونډه شي، دا څه دپاره تاویږي راتاویږي؟ چې ته لکه د رګ نه راوځم نه، او هسې کله درړه درړه لاندې غته کوز شي، خپو ته کوزه شي، بیا داسې لاسونو ته لاړه شي، بیا بره وخوږي، هسې په پیپ کې ځې راځې مستي کوې. خو چې ته یا بهر ووځه او یا چې ته ګوټ کې کښېنه، د وینې څه کار دی؟ دا ټولو سټوډنټانو نه ما تپوس وکړو. اوس په کار ده چې ته په خپلو مزغو باندې لوډ راړې، دا نه چې ته اوس لیپټاپ ته کښېنې، ډایرکټ به نه کښېنې لیپټاپ ته، په خپلو مزغو به پهله زور راړې، ځان دپاره به سینیریوز جوړی،
کنډیشنز به جوړی چې یاره دا وینه چې د دې ځای نه پمپ کېږي، دا زړه چې دې ځای زما درزیږي، دا په دې رګ کې چې روانه ده، خو ده به دې به سره اخیستې وي که نه. دا چې د لاس ته روانه ده نو څه دپاره روانه ده؟ بیا د دوی پیپونو نه جدا شوله، واړه واړه پیپونه شولو، په دې لاس کې خوره شوله ټوله، چې خوره شوه خو څه شی تقسیموي که نه، دا خو څه تقسیمول غواړي دا وینه. دغه سوچ وکړه نو بیا خیر د لیپټاپ ته کښېنه، ډایرکټ به د مصنوعي ذهانت نه کار نه اخلي، د مصنوعي ذهانت نه به ډایرکټ کار نه اخلي، ځکه چې دا پریډکشن دی د انسان چې 100 کاله یا 200 که دا دنیا قایمه وي، دا مونږ ژوند وي په دې مځکه باندې، نو 200 کاله یا 300 کاله پس چې کوم انسان راځي د هغه دماغو کې به ډېر فرق راغلی وي ایز کمپیر ټو اس مونږ چې اوس کوم یو. ځکه چې دنیا خو ارټیفیشل انټلیجنس په مخ باندې زیاتېږي، ژوند خو نور هم اسانېږي که نه. چې کله هم مصنوعي ذهانت په مخ باندې ځي نو دا قدرتي ذهانت ورسره په دغه باندې د هغې فنکشن ختمیږي، هغې باندې لوډ کمیږي، او چې لوډ کم شو نو کوګنیټیو ایټروفي ته خطره ډېره راځي، یعنې دغه کې دا سپیډ تیزیږي د کوګنیټیو ایټروفي، دغه پرزې ورو ورو شرین کیږي، ځکه چې د یو پرزې کار نشته، ته نو څه به کوې؟ ته دا لاس داسې ونیسه، داسې شپېته رسې دا لاس دلته کې وتړه، مونږ چې کوم لاس مات شي مونږ داسې تړلی وي، هغه که مونږ هغې نه پلستر لرو که کمزوری شوی هم وي، هغه کمزوری شوی وي له غوندې، ځکه چې هغه کار ختم شوی وي، هغه مونږ صرف داسې نیولی وي. نو کله چې د دې مغزو د دې پرزو کار نه وي، په دې مونږ لوډ نه اچوو، نو دې کې به ایټروفي کېږي. دا ساینس وایي. دا وګورئ، مصنوعي ذهانت او انساني ذهانت او د دې مستقبل خطرناک کېدلی شي. ګورئ وسن ابراهیم یوټیوب چینل. تھینک یو ویری مچ.